بسم الله الرحمن الرحیم. زه عمر ناصر یو ځل بیا ستاسو په تنانو چې پر کې حاضر یم. نن زموږ د سی پلس پلس د رښتم کلاس او زموږ ټاپک چې د اف ایل سټیټمنټ صحیح ده. نو راځو نن په د اف ایل سټیټمنټ باندې بحث کوو چې موږ سره اف ایل په سی پلس پلس کې څه رول لري. نو زموږ ټاپک د اف ایل سټیټمنټ څه معنا صحیح ده. this is the another form of د اف سټیټمنټ مطلب دا موږ سره یو بل کنسپټ دا صحیح دی، بل برخه ده چې د اف سټیټمنټ ده. نو خپل د اف سټیټمنټ اټ از یوزد د خپل اف سټیټمنټ چې د پر یوز کې اټ از یوزد فار two way decision مطلب د دوه فیصلو د پر یوز کېږي. ان د سټیټمنټ په دې سټیټمنټ کې one condition in two blocks په دې کې موږ سره دوه کنډیشن دي خو two blocks دي صحیح ده. کنډیشن 1 ده خو blocks پکې 2 دي مطلب دوه باډیانې دي پکې. two block of statements are given. Either one of the two blocks of statement if executed after evaluating a condition. بودی کې مطلب دا ده چې evaluating مطلب رن کوي کمپایلر په کار کوي execute کوي چې شنه after the evaluating of condition نه. خو په if else کې بیا سیستم د سیدا چې the if else statement test دا اول the condition test کوي the given relation condition مطلب دا condition اول چې کوي if the condition is true کچېرته the condition موږ ته کوم condition موږ ته راکړل شوی دا صحیح وسی the first block of statements execute مطلب کچېرته condition موږ سره صحیح وسی نو څه کوي اول block execute کیږي. if the condition is false کچېرته موږ سره اول condition غلط وي نو the first block of the statements ignore مطلب اول block بس skip شي مطلب compiler به skip کیدا. نو څه به وشي د second block of following the else is execute مطلب څه کوم یو لاندې د else block چې راکړل شوی نو هغه به کمپایلر execute کی چې دا څنګه کیږي. نو راځو پریکټیکل اگزامپل به وکړو. د دې پریکټیکل نه مخکې به راځو دلته به څوک اول سینټیکس به وایو چې موږ سره سینټیکس څنګه ده and فلو چارت د چې د اف ایلس سټیټمنټ څنګه ده. نو موږ سره چې دا سینټیکس نمبر 1 کې موږ سره ده ک if condition دا صحیح if دا if بیا یې ورسره کنډیشن ده صحیح ده. کچېرته دا کنډیشن صحیح اوسي نو څه وکړي اول سټیټمنټ به څه شي ایگزیکیوټ شي. کچېرته دا کنډیشن موږ سره فالس شه صحیح ده. موږ ویلو چې په اف ایلس کې دوه دانې یو کنډیشن ده خو دوه بلاکس دي چونکې د دې اول سینټیکس مطلب دا ده چې په اف ایل سټیټمنټ کې دوه دانې کنډیشن دوه سینټیکس په دې وجه دي چې کچېرته موږ سره یو کنډیشن خو یو سټیټمنټ دی صحیح ده. مطلب د اف په باډي کې دننه یو سټیټمنټ دی دغه د پر بیا موږ د کرلی بریسز نه لګو صحیح ده. دا بریسز د غټ قوسونه موږ نه لګو. خو کچېرته په سینټیکس 2 کې سینټیکس 2 مطلب دا ده چې د کنډیشن موږ سره سیم دی کې هم کنډیشن سیم ده مطلب یو کنډیشن ده خو که سټیټمنټ پکې د یو څخه زیاتی نو دغه د پر بیا دا غټ قوسونه څه دي ضروری دي. نو دواړو ترمنځ فرق پکې دومره واضح ده چې په اول کچېرته موږ سره سټیټمنټ په کنډیشن کې دننه صحیح په بلاک کې دننه یو وي نو دې قوسونو ته ضرورت نشته. او کچېرته مطلب سټیټمنټس کوم کوډ چې د باډي کې دننه لیکل شوی دغه یو څخه زیات نو دغه د پاره چې ده کرلی بریسز یا د غټ قوسونه موږ سره سدي باید موجود وسی کنه نو بیا کمپایلر پرې کار نه کوي یو ایرر ورکوي. د موږ سره چې د فرست بلاک د سیکنډ بلاک د یو د اف بلاک د موږ سره یو د ایلس بلاک د کچې د کنډیشن ټرو نه د اف بلاک موږ سره ایگزیکیوټ کچې د کنډیشن موږ سره فالس نه ایلس سره راځي کمپایلر دا اف باډي سکپ کوي نو ایلس سره راځي ایلس ایگزیکیوټ کوي. د فلو چارت د سٹارټ اپ پروګرام مطلب پروګرام ټاپ ټو باټم اپروچ د کمپایلر د بار نه راکته کی کنډیشن چې کوي کچې د کنډیشن موږ سره ټوي لاندې راځي صحیح ده. د اف باډي ایگزیکیوټ کوي کچې ته موږ سره د سو کی کنډیشن موږ سره فالس نو راځي مطلب کچې فالس چیرته د اف د ایلس باډي ته راځي د ایلس باډي ایگزیکیوټ کوي صحیح ده. او چې داغه نه بعد به چې ته راځي اینډ اپ پروګرام صحیح ده. نو کچې ته کنډیشن بیا درته وایم کچې د کنډیشن موږ سره ټوي نو د ټرو د اف باډي ته راځي اف باډي نه بای ډایرکټ دلته اینډ باډي ته راځي صحیح ده. ایلس ایس نزي کچېرته کنډیشن فالس چې په هغه صورت کې بیا څه کوي ایلس باډي ته کمپایلر جمپ وهي صحیح ده. خو دا څنګه کیږي راځو یو پریکټیکل پروګرام وکړو. یو ډیر ایزی ده. زه یو ویریبل اخلم int صحیح ده int a او د ویلیو اساین کوم 44 صحیح ده.
او بل ویریبل اخلم بی او دې ته ویلو اساین کوم بیا هم 44 صحیح ده دا موږ سره هارد کوټډ ویلیو مې ورکړله. اوس راځم اف کنډیشن اخلم که چیرته A برابر و صحیح ده A برابر و د B نو څه وکړه اول زه څه کوم دا سنټکس پروف کوم نو څه وکړه دلته راشه څه وکړه میسج راته پرنټ که چې کې ولیکه چې A and B are equal صحیح ده او که چیرته موږ سره دلته به راشم که چیرته موږ سره دا کنډیشن صحیح نه و نو بیا ایلس باډي ته راځو نو ایلس به د اف سټیټمنټ نه بعد اخلي ایلس څه وکړه ډایرکټ دلته راشه اوس ایس بریکټ مې ور نه کړی صحیح ده ځکه اول سینټکس زه تشریح کوم نو څه وکړه ما ته میسج پرنټ کړه چې A and B are not equal زه راځم څه کوم دا زه کمپایل کوم نو ما دا پروګرام الریډي څه کړی ده سیف کړی ده اف ایلس په نامه باندې راځم ډایرکټ ایگزیکیوټ کوم نو راځي دا کنډیشن چې کیږي که د کنډیشن موږ سره ټرو وي د اف باډي موږ سره ایگزیکیوټ کیږي مطلب دا لاین اولینی لاین به موږ ته ایگزیکیوټ شي د دویم به سکیپ شي ځکه چې کنډیشن موږ سره ټرو ده ځکه په A ته هم 4 ما ساین کړی ده B ته ما 4 نو کنډیشن ټرو نو اول سټیټ به موږ سره ایگزیکیوټ شي رن بشي آوټپوټ به موږ ته دغه راوښي صحیح ده کنسول آوټپوټ باندې به موږ ته A and B are equal صحیح ده او که چېرته موږ سره کنډیشن فالس نو کنډیشن ټرو ده نو به فالس کیږي صحیح ده A and B are equal که چېرته زه څه وکړم د دې نه د یو فور لري که مطلب کنډیشن فالس شه نو A and B are equal خو دا کنډیشن موږ فالس نو ایلس ته به راځو A and B are not equal نو ځکه چې A ته 4 ویلو ما اساین کړو B ته 44 نو چېرته څلور سره مساوي د کنډیشن اف د اف باډي موږ سره اوس سکیپ کیږي ځکه کنډیشن فالس شه ایلس ته راځي ځکه چې ما ویلې که چېرته کنډیشن فالس نو ایلس ته راځي ایلس باډي ته جمع کوي کمپایلر نو زه راځم دا ایگزیکیوټ کوم نو دا دویم لاین اول لاین به راته سکیپ کړي په دویم لاین باندې به کمپایلر کار وکړي نو څه وایي چې A and B are not equal ځکه کنډیشن فالس شه ایلس باډي ته کمپایلر جمپ وکړه نو که چېرته بل موږ سره فرق دا او د دویم سینټکس ته راځو فرق دې سره بل مهم دا ده چې کنډیشن سیسټم دواړو یو سیز ده خو دې کې یو سټیټمنټ دغه دپاره دا بریکټس په کار نه دي خو په دې دویم سینټکس کې بریکټ ضرور ده ځکه چې سټیټمنټس دلته زیات دي نو نور طریقه کار د دې دواړو ترمنځ سیم ده نو راځم څه کوم د دویم که دلته زه څه وکړم دا زه کاپي پیسټ کوم د کنټرول ای په واسطه صحیح ده مطلب د یو څخه زیات شه نو که چېرته زه اوس څه وکړم دا کمپایل کوم دلته مې هغه قوسونه ورانه چول صحیح ده مطلب دغه قوسونه مې ورانه چول دلته سنټکس یو و که نه د مخکې دغه صرف دغه سټیټمنټ و دغه سنټکس و سټیټمنټ و نو دا بل ورسره نه و دا مې بیا هم څه که دوه دانې کاپي پیسټ مې که زه راځم دا کمپایل کوم ما ته اوس دا ایرر راکوي صحیح ده ګورې ایلس دلته ایرر راکړه سی لیکلي ایرر موږ سره دا چې ایلس ویتاوټ پریویس اف مطلب دا ایلس د اف سره نه ده تړل شوی خو که چېرته زه دغه سټیټمنټ لرې کړم پاکه کړم او دا اوس زه کمپایل کړم نو ما ته ایرر نه راکوي نو اینې موږ ته ایرر رانه کړه نو دا اوس یو سټیټمنټ اوسي هغه دپاره موږ بریکټ ضرورت نشته او که د یو سټیټمنټ نه زیات اوسي په باډۍ کې دننه نو بریکټ خامخا ضروري دي قوسونه خامخا ضروري دي نو زه راځم په دویم سنټکس باندې کار کوم صحیح ده همدغه څه کوم دا به زه په همدې کې به یې واضح کړم دا به زه 44 کړم بې ته او دلته به راشم دلته به قوسونه ور واچوم دا به دې نه کټ کړم دا به دې نه زه کنټرول ایکس په واسطه کټ کړم او دلته به زه قوسونه واچوم صحیح ده او دا به دلته اوس پیسټ کړم او دلته به لاندې یو بل هغه به ورکړم چې سیاوټ it is the best او دلته به یو نیو لاین هم اخلم تر څو موږ سره لاین څه شي بریک شي بل لاین ته مطلب کمپایلر بل لاین ته جمپ وکړي زه اوس راځم دا د دې دپاره اوس دا بریکټ موږ سره ضرور شي که نه نو زه به دلته څه وکړم دلته به هم بریکټ یې واچوم
او دا به ځین کټ کما کنټرول ایکس او د اف باډي ایلس باډي کې به دنه پیسټ کما صحیح ده. نو اوس راځي کنډیشن موږ سره ټرو ده دا دواړه لاین نه به ایگزیکیوټ کی او دلته دا مې ورواچو صحیح ده دا دواړه بریکټس مې ورواچو نه ایرر ورسنه راکوي اول باډي راته ایگزیکیوټ کیږي. نو ودلې ده نو څه ویلې چې A and B are equal it is the best صحیح ده. او کچیرته زه دا کم بیا هم سو کما دا زلری کما او 4 مې بیا کچیرته زه دا 5 کم دا پیرا نو بیا هم موږ سره غلط د کنډیشن نو دا بل شي A and B are not equal او دلته به زه یو بل کنټرول دا به نیو لاین مو واخسته او بل میسج مې ورته پرینټ کړ چې صحیح ده میسج مې پرینټ کړ چې it is not the best او دلته مې statement terminator واخسته ښه چې A and B are not equal it is not the best ځکه کنډیشن ټرو فالس شه موږ سره کنډیشن فالس شه ځکه چې 15 برابر نه ده نو اف باډي سکیپ شوه ایلس ته جمپ وکړه کمپایلر دا موږ ته ایگزیکیوټ کړه. نو موږ سره په بیا درته په اسانه یو ځل بیا زه درته ایکسپلین کوم چې موږ سره په اف باډي کې اف ایلس سټیټمنټ کې موږ سره څه ده کنډیشن یو ده خو باډي دوه باډیانې موږ سره دي یو د اف ده یو د ایلس ده. کچیرته دا کنډیشن موږ سره ټرو شي د کمپایلر راځي په اف په سټیټمنټ باندې کار کوي ایلس ایس سره کمپایلر په کار نه کوي صحیح ده سکیپ کوي ځکه کنډیشن ټرو شو نو ډایرکټ دا موږ ته ایگزیکیوټ کړه د ضرورت نشته د دې ضرورت څه وخت پیږي کله چې دا کنډیشن موږ سره فالس شي دا کنډیشن موږ سره فالس شي نو اوس کنډیشن فالس نو مطلب بیا د کمپایلر په اف سټیټمنټ سکیپ کوي او ایلس ته مطلب اول پرې دا دویم ته جمپ کزه کچیرته دا صحیح نو دا ایگزیکیوټ کا کدا کنډیشن صحیح کدا غلط نو لاندې راشه نو چون کې کنډیشن موږ سره غلط ده نو دویم د ایلس باډي موږ سره ایگزیکیوټ کیږي. نو دا الله دې وکړي تاسو په پوښوي اوسه که څه مشکل ماته کمنټ پرې ده تر بل یو دو پرې مو پر لوی الاس پارم د خدای په امان.